د حجاب او تبریج مناظره لومړی برخه. سالو دې کړه پر سر په احترام پتمنې خورې حجاب و فریضه ده جامو ته ودرېده چې کومه جوړه خوښه کړي. د خاوند په ملتیا مدرسې ته ځي. هغه په یوه کتابتون کې کار کوي. هو، اسما د مدرسې جامې راواخیستې، د اندارې مخې ته ولاړه ده او ځان سنبالوي. محمد ورغږ کړ: اسما ژر کوه چې د درس نه وخت شو. اسما ځواب ورکړ: سمه ده محمده. حجاب مې په تن کړ، فقط چې محکم یې کړم. دواړه جوړه تر پورې ښځینه مدرسې پورې د درس لپاره لاړل. د درس موضوع عفت وه او دا چې د مؤمنانو میندې ځکه پاک لمنې، سپېڅلې او له هر راز چټلیو صفاوې. د درس په جریان کې د ډیرو صحابیاتو د پاکۍ بیلګې هم وړاندې شوې. رښتیا چې د نن درس ډیر جالب و. زړونه ورته نڅېدل او عقل ترېنه ګرد چاپېره ګرځېده چې دغسې د عفت په اسمان کې ځوړنده پاک، صاف او سنګین ستوري ترلاسه کړي. د درس له پوره کېدو سره اسما بهر په موټر کې د محمد راتګ ته انتظار کوي. وخت د مخصوصاً 10 بجې کېدونکې وې. اسما د ښار په رڼاګانو کې د هغو ښځو څېرې کتلې چې د موټر مخې ته یوې او بلې خواته تېرېدلې. د هېڅ یوې په مخ کې خیر ونه لید. هره یوه په داسې حالت کې لیده چې مخ به یې په رنګارنګ پوډرو او سرخیو لړلی و. وریښتان به یې بربنډ و. په کومه خوا به چې باد اړول همهغې خوا به اوښتو. اسما په همدغه حالت کې وه چې یو منظر یې ولید. داسې منظر چې باور یې نه کېده. هغه مروه وه، د اسما د وخت ملګری، هغه چې د لیسې پورې پړاو یې یو ځای طی کړی و. مروه د یو ځوان سره ولاړه ده، یو غوباړي سره خبرې ورسره کوي، کټ کټ سره خاندي، بیا په ملا باندې یوه بله خوا کږه سي. د اسما حوصلې ځواب ورکړ: خپله د وخت ملګري په دغسې ناورین نه و پیرزو. غوښتل یې خبره ورسره وکړي، مګر څنګه؟ له هغې سره خو همهغه سپک انسان ولاړ دی. څه وخت یې فکر وکړ، بیا یې په زړه کې یو څه ور وګرځېد. اسما موبایل راوکشړ او د خپلې ملګري مروه د نمبر پلټنه یې پیل کړه. او اسما ته ور یاده شوې وه چې مروه ته خپل پلار د هغې د بریالیتوب سره د جایزې په توګه موبایل اخیستی و او هغې اسما ته خپله شمېره ورکړې وه. اسما انتظار وکړ. مروه خپل موبایل راویست او ځواب یې ورکړ. مروه وویل: هیلو، څوک یاست؟ اسما په داسې حالت کې له پیښو لیدلو سخته حیرانه وویل: السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه اسما یم، ستا ملګرې، هغه ملګرې چې د لیسې تعلیمي پړاو مو یو ځای و. مروه په داسې حالت کې چې په مخ کې حیرانتیا خوره وه ځواب ورکړ: اسما؟ کومه اسما؟ اسما وویل: هغه ستا د درس ملګرې اسما. اسما یو یادګاري منظر ورته یاد کړ. مروه چیغه کړه: اسما ښه راغلې، هر کله راشې، تر څه پورې در یاده شوم؟ اسما وویل: همدا اوس مخکې وګوره. مروه یوې بلې خواته وکتل. یوازې یو موټر یې تر سترګو شو، هلته یوه حجاب کړې میرمن پکې ناسته ده. اسما وویل: زه همدغه په موټر کې یم، که زما خواته راشې. مروه چې اسما په داسې حالت کې ولیده ټکان یې وخوړ. له ځان سره یې وویل: په اسما څه شوي؟ شاید کورنۍ مجبوره کړې وي چې دا توره کڅوړه پر سر خوره کړي. کله چې مروه د موټر خواته راغله، اسما ورغاړې ورته روغبړ یې ورسره وکړ او خبرې یې سره پیل کړې. بیا مروه له اسما سره ژمنه وکړه سبا به د اسما په کور کې ملاقات او ګپ شپ لګوي. اسما ادرس ورکړ. هو، مروه یو بل ټکان وخوړ. کله چې د اسما په واده خبره شوه، سره له دې چې دوی دواړه همزولي وې، حال دا چې دې ته د دې د ښایست، عقل او فصاحت په اړه ډیر څه ویل شوي وو، خو بیا هم هغه بې واده پاتې وه. دا هر څه یې په ذهن کې راګرځېدل کله چې اسما له خپل خاوند سره د کور په خوا روانه شوه او هغه په ځای پاتې شوه. کور ته په لاره اسما بیا د خپلې ملګري څېره په ذهن کې راګرځوله. د هغه ناوړه حالت یې تر سترګو کېده. مروه چې پوهنتون ته تله په دغسې حالت کې نه وه. مروه له لیسې نه پوهنتون ته د شریعت څانګې ته تللې وه. هغه وخت مروه هم تر یوې اندازې شرعي حجاب په تن کاوه. مګر څه چې اسما اوس ولیدل، بربنډ بدن او نیمه جامه، زړه یې نه اخیسته چې دا دې مروه وي. مروه خپل مخ په مختلفو سرخیو او پوډرو لړلی و. ویښتان یې بربنډ و چې د بدپیلو په سینګار ځای کې خپل بدن او ویښتان سنبال کړي و. اوس اسما د خپلې ملګرې نیملوسې جامې، معطر بدن او رنګین منظر بیا ور یادوي. اسما چې کور ته ورسېده،
په فکرونو کې ډوبه ده چې سبا به د ژوند له ملګري سره څنګه او له کومه ځایه پیلوي. غاور ده غ پیغام پتمنې خورې حجاب و فریضه ده د اسلام پتمنې خورې ته واوره د غاور ده غ پیغام پتمنې خورې